خپل مشران په تولاندې کېشتا او لوی لوی شاعران په تولاندې کېشتا او ودا چې پښتو جبل خور کې او داسې ادیبان په تولاندې کېشتا او تل چې دی خپل کلی له خدمت کوي تل چې دی خپل کلی له خدمت کوي او دغه نر ځوانان په تولاندې کېشتا نوم یې ګیر چاپیر په پښتونخوا کې خو نوم یې ګیر چاپیر په پښتونخوا کې خو او خبلا پوهان په تولاندې کې شته او لیکي چې پښتو او پښتانه ستایي لیکي چې پښتو او پښتانه ستایي او دا زاهد کاروان په تولاندې کې شته.